او زما محترم مشران او کشران، دا جلسه د انجمن تبلیغ قران او سنت زیر اهتمام تر 12 ربیع الاول پورې به ارش په جاری وي. او په دې جلسو کې به علما ستاسو په مخ کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سیرت طیبه باندې خپل معروضات پیش کړي. عزیزانو، زه نن خلاف توقع گرفتار کړی ستاسو مخې ته راوسته شوی. سهار نه زه څه کار کې بند وم او زمونږ دا ملګري چې دي الله ګلا الله ګلا وي، سړی نشته سړی نشته، مولیانې ونیو. مال غم مکوئی، گرتے ہیں شاہ سوار میدان جنگ میں، گرتے ہیں شاہ سوار میدان جنگ میں، وہ طفل کیا گرے جو گھٹنوں کے بل چلے. ددے ملک تاریخ تے انگریزان لپڑک چاو دے او دا مولا پا نیو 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 نیو، انگریز ختم شد دی ملک نا خو مولا ختم نا. دا پاکستان حکومتم زڑا بالکل خلیل راغلے دے پا مولا نیو نیو نیو. دوی ہر اقتدار چراشی اقتدار ختم شی خو مولا نا ختم. بلدا چدا دین یو مولا پوری موقوف نہ دے، چی یو مولا بونی ویشی نو گینے دین بٹول منجمد شی نہ جی. اللہ دے دی دین حفاظت یوازی پا مولا نہ دے کر، د دې دین حفاظت الله په ما شکرے دے، الله په مرغانو کرے دے، د دې دین حفاظت الله په کانو کرے دے، د دې دین حفاظت الله په سیلے او په طوفان او په اوریازو کرے دے. کمولانو نوز با گوگشتو آواز سوک کئی، مولا ختم شو، گوگشتو آواز لبو مارغان پیدا کی. مولا نیو سرکار نکی گی، دا مولا چکم مشن دے آپ ملک کے راوستو سرابکار کی. عزیزان، ما ته یو خلجان دے دماغی د چپڑاسی نہ ہونی سا تر صدر پاکستان پورے سمرا سرکاری مشینری چے دا ٹول چغی وئی چے اسلام اسلام اسلام، پدے ملک راوست پکار دی پکار دی پکار دی پکار دی چگی وہی ٹول چپڑاسیاں نے وہی افسران نے وہی وزیران نے وہی صدر صاحب وہی چے اسلام را وسط پکار رکاوٹ سدے رکاوٹ سدے.
زما ذهن کې رکاوټ بل څه شی نه راځي سوا د ښځو نه. په دې ملک اسلام راوستو کې لوی رکاوټ ښځې دي. عزیزانو د دې دسې مثال تقریر نشته، خبرې دي، سوچ دی، کاڼی په سر پورې تړلی دي که سرونه دي در پورې، خبره ولې نه پوهېږي، رکاوټ ولې دی؟ ځکه چې ټانګه کې سړی ناست دی او یکدم د اس پې واګې وشلېږي. چې واګې وشلېږي هغه اس په بیا د چا پلار نه شي راټینګولی، په منډه شي، منډې منډې منډې، هټو هټو او پیڑا تباه ولې هټو هټو چې هټو داس په خلاص سورلوم بیڑا تبا، د ټانګیم بیڑا تبا، اس په کپ ونه ورغا، کپ دوکان ورغا، کپ کنده کې ورله، غړا غړا غر تبا، اس په ماتا ټانګم ماتا، د اس په خپې ماتې، سورلی زخمی، مړې غر کې تبا. څه چلو شوې چې واګې وشلې؟ د پاکستان د ښځو واګې شلېدلې. غلط نه وای، واګې شلېدلې، راوزي د کور ته به لار پرېږدې، لکه آس په چې په منډه شي نو ته به دکان ته منډه کې چې لرې چې بیړم پر کړې، نو دې ته به ته لار پرېږدې، دې به دا چل کړې. دا په دې نه کېږي، ته به لار پرېږدې، کینې د دې واګې شلېدلې دي، دا تا چټنی کوي. دا څه ملک دی؟ دا څه خلق دی؟ قرآن تاسو وایئ چې قرآن او حدیث ویل پکار دی، اینا فضول گنا دی کی ضرورت ہے؟ تسی یہ کہہ دو اینا گلا دی کی قرآن نے کیا نا، وقرلا وقرنا فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولا. قرآن ویلی وقرنا فی بیوتکن، اے پیغمبر خزو توایا چې تاسو په کور کې کینئ، قرار نسی فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیت الاولى. قرآن ویل دا څوک چې دا ویره دې خبرو څه ضرورت زمونږ بالا مڼې کې او جولاو. زه 73 کې جیل کې وم چې بار راووتم، نو جمعې ورځ وه، دی ما ته راغې، ما ته مولوي صاحب روکے کا بلا پی واچوا، او قال اللہ او قال رسول، وایا دا نور خبر پریدا، نو مال والله چ ٹھیک دی ہوئے، قال اللہ او قال رسول وایا. اجمی اور رزو ما دا سے بیا شروع کر جی منز شما تے وی چ یرا فخ می نش روکے کا زن، قال اللہ او قال ما جولا اس پدی نہ پوی دو چ قال اللہ سمانا او قال رسول سمانا. اس خو ملک داسې شو، پیسې او دولت چې چا سره راغی د هغه نسب هم پټ شي، هغه معزز هم شي، هغه شریف هم شي،
آپ پڑھا لکھم شی مونږ جاہل اس وقت وہ زاغان کی لاست پسر د سروی تو دیان تلاند د زال وی رونا کوی زاغان کی لاست پسر د سروی تو دیان تلاند د زال وی رونا کوی رضی لال پاسی عبدالعزیز شریفان اعتراض نہ کری زاغان کی لاست پ سرد سروی تو دیان تلاند دزان ویرو نہ کری رضی لال پاسی عبدالعظیم پ شریفان اعتراض نہ کری نن رزلت زمانے دا معززین دی او شریفان دا زمانے دا رزلہ گرن لے خپا نشئی تاسو جنازو کی کل اتفاق ہوشی تاسو گو رائے چھ دا مسلمان جنازہ چھ سوک گئی دا دا کم قماش خلق دے او دا لرے لرے چھ ولار دی دا سوک دی لرے لرے چھ ولاری او دا سرب سرب دا ریک مال گڑی او پالشکڑی معززین دا لرے ولاری او ما او تاغند شیخان میخان دارا شد مڑی جنازک حلکہ دی والی نیز دے نرازی ولی معززانو عرض داو چی دا معززین دی مسلمان مردے جنازہ نکے آزانو شو جماعت تن رازی رمضان میاشت رالا روجہ ننی سی دا معززین دی سوک جماعت تلاڑو دا رزیلان دی چارو جیو نیوے دا رزیلان دی چا دا مڑو جنازے کولے دا رزیلان دی چی چا دا نکول دا شریف زاغان کے لاست پسر دا سروے تو دیان تلان دے دزان ویرو نہ کوی رضی لال پاسی عبدالعظیم پا شریفان اعتراض نہ کئی لارا وہ دل ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا وہ دل ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا اب عطر بھی ملو تو محبت کی بو نہیں لاڑا اگا وقت اگا خلق لاڑا اگا نیکان لاڑا اگا معززین لاڑا اگا شریفان لاڑا نن آر سات دولت سرا وابستا پیسے بھی دولتو بنگلاوا موٹرو تا معزز میں تا شریف میں تار سے داد نو تا بے وقوف غریب سڑے د یو کروڑ روپو خبر ہو غریب سڑے د یو کروڑ روپو خبر ہو کی خلق بے وقوف کے نہ مڑا تدی حیثیت تدی ہو گورا دی پوزیشن تدی ہو گورا تم اس نے خبر ہو مالدار کا غلو خوری آشاد دی غریب غریب کے شاد خوری غلی تاسو آغا زمانہ کی گرزی لگی آئی تاسو پریدا دا خدا پا عظیم قہر اختائی تاسو با نور خدا زلیلی نور با تباہ کی گئی ٹول اورز مرزان لوگو ہوئی ٹول اورز جرگان جن ٹولا اور سپیم ساتلی سپی جنگ ہوئی انگریزان ولی اسمان سر خبری کئی او دا غی راکٹ اس پوکمہ تخیجی اغی کے ہوش دے تو ولی زلیل پاتے شوے مرزان و جنگولو تا تاکہ جوش دے
تاکہ جوش دے کم قوم کی چی ہوش نو آقوم دا قوم بتبائی اب خور از نگول دا علال اعلان واؤ رہے علال اعلان پا دے جلسا کی چی کتاسو خپل جون پا خپل بدل نک او پا خپل زندگی کم پا خپل انقلاب را نوستو او تاسو دا خیور از مخ اولی دا که مرم راشی پا قبر می متیازی ہوگی تاسو با نور خواری گئی نور بس زلیلکی گئی نور برسوا کی با اولاد زمون کنٹرول نشتا پا خزو زمون کنٹرول نشتا پا لونو زمون کنٹرول نشتا خصلت پیغمبری دیتا ہوئی خصلت پیغمبری خودی توی چی و انذر عشیرتک الاقربی وای توی و انذر عشیرتک الاقربی اے پیغمبرا والد کور نشورو زمون کور نظام خراب دے زمون معاشرہ خراب دا نظام زندگی ٹولا پلیتا و مردارا تھا مو بچے ٹھیک کہ تو اے زما کور وی واعظا جو جلوب محراب و منبر میں کند واعظا جو جلوب محراب و منبر میں گنات چوب خلوت میں روندہ کار دیگر میں گنات اگر حضرات چاہوئے وے ممتیو اطلاع راغلے دا چی بجلی گر ملا چی دے ٹولش پوی سی آر گور مامتن مال ٹکی وے بالکل ہی ٹھیک ہے کد بجلی گر ملا قوم د بجلی گر ملا مالت بجلی گر ملا نگیر جا پھر ٹول مقتدیان ٹولش پا غل خرینو بجلی گر ملا کل گسا کنو گنانگار ندے کزی نگورم او بے گورم یورس پلیت ڈن کے سوک پاک پاتی کے دیشی پلیت ڈن کے سوک پاک پاتی سی ریش نو چزا یم اسے گم پا پلیت ڈن کے زبا پاک سنگا پاتیش ولی تاسو خیال رہا گئی نو عرض میں داؤ چدا با نور چچوئی داغی وجہ دادا چارو وقت یو سڑی تا دا کنین استن وحی نو آیا اورا سڑی باندی گزار بجلی گر مولا سم خبر نشتا سوا دستن نو کبھی زیار نہ چی خدای دے رحمو کی چی زنور لکای را پورے انتر زمازیزان عرض میں داؤ چی دا مولا پابندی دا سد تعجب خبره نه دا مولا بنی او د دین حق نظام چکم دے اب چلی گی او گورا دا یمن یو گورنر دے ابرہانو میں دے تپو سے اوکا چدا پا مکہ کی چکم کعبہ دا او کوٹا ورتا ہوئی کوٹا گوندے دا چشے دے خلق ورتا ہے جی دے تا بیت اللہ شریف ہوئی او خلق تے تواف کئی او بیا ہوئی چھ زمون ثواب کی ویدا دے یمن خلق دے دا پارا التزی وی او سے آڈر او کچھ یو سڑے با مکی تنزی دل تا والا زر اگا سے کوٹا جوڑوں
رازی دې زینا طواف کوي او ثواب کوي. بات گورنر آرڈرو دو ورځو کې کوټه تیار شو غلاف په وړید اعلان شو چې نن نه بعد با یو سړی بکی تنزی رازی با د دې کعبه طواف کوي. دا مان مخ کې مولانا سے بیلان کو جس ذاکرین دی کہ تشے پیدا شوی دی ذکرین خیر کم شے نہ دے پیدا چو ذکری پیدا شو دس اچ ششت چ نہ دے پیدا تا گناہ د چا دا گناہ د چا دا گناہ د ملک د قانون دا گناہ ستاو زمانہ دا گناہ دا ملک دا قانون دا چہ دا ملک قانون یوش او قرآن و حدیث بیا بزتا تو ہے مچہ اس دی دا ذکری توب نام سوک والی یا دی دا بل سنا موالی یا دی دا بل سنا موالی یا دی دا بل سنا موالی اگر گناہ ستاو زمانہ دا گناہ دا ملک دا قانون دا اور ٹولا دنیا کے دا سے ملک کو خواہی چی با یک وقت پا کدرے قانون چلی پر ٹولا دنیا کے قانون دا ملک صحیح پکار دے چی دا ملک قانون ٹک شو آر سڑے با پخپل زیٹ مجال دے چ سوک سپیک نہیں را کر دیکھو کرے نن قدم بیار تا غل والے دے ولی دے جماعت کی ہاں ہے کیڑے نے ولی او کیڑے دے چایا اوڑے غریب منز لرا گلی بیڑے کر کے جماعت کی مولا ہاں گڑائی چایا اوڑا چایا اوڑا وہ گڑائی چایا اوڑا لاؤڈ سپیکر چایا اوڑا قالینی مسلح چاہیا ہو دشپیرازا دکان مات شو سامان چاہیا ہو غل رونی وہ پولیس چوینی وہ پرچے پہ ورکڑا عدالت تلاڑ الکتا کر جی خبرم نے نو دا حل دے والی ویجی پولیس والم انو زکا میں ہوئے جی ماں پٹکڑی خواہ لہذا گنجائش کے دیشی چی دے دے پا زمانت پری ہمیش پر انہی زمان کیڑے پا ٹکڑے وے نندرا تا پریتی تاوی روہ تو چی صدی اکڑے نا دے بیار آلم تاسو خیال را ہے زناکار پا ملکی او گو رہے صدر کی روانم صدر روڈ باندھے جنا کو لاس ورک موٹر ڈرائیور تھا موٹر ادھر چوے درو لو لو موٹر تو والا تو کہاں جانا ہے بھیا آپ نے کہاں جانا ہے ہم نے آپ کے ساتھ جانا ہے دن نہ لائٹ بلک چلائٹ بلک اور دل چی پیر صاحب پیچھے بیٹھے ہیں میں پھر آؤں گا چمار پیڑا سے خر کا شاٹ ڈرائیور تھا مجھے دادی سو گا بس اگی کیخ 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 منڈی اکڑے جینا کو او دا موٹر روان کو رستو نمی پا سوکو والو اڑ رہے ورد چھ دا دی سوکو ما تیوی دا میں در تاو خود جی بے پا تقریر کی دا سوکو قسم پا خدای دے پا دی سرکو بازار لگے دے غلط تے بازار لگے دلے دے دا عصمت فروش ہے سیرت طیبہ سننے والو اس کا علاج کرو سیرت طیبہ دے علاج کرو بازار لگے دلے دا عصمت فروش ہے پوٹل کے شپکا ارض چغواڑے دشمے برے کی بت سو انجام پتا دسی ملک صحیح پچا کے چپ اس گناہ پابندی نہیں
دمه گډه دو ګورا په اسمبلی کې بل پاس شوی و چې دمه گډه ته بند بند جو ډېر ښه چې بندي کې بندي ان کډنې بندي خما ته وګورئ یوازې ډمې ګنا کړې ده چا غریبه به نه ګډېږي دا د بینډ مخې ته چې دا لکان ګډېږي یوازې ډمه ګناګاره ده تاسو خیال راغلی یوازې دا وګوره نو عرض مې دا چې زمونږ دا ملک تعجیبه غوندې شو یو دو کسو جګړه وه چې خدای لوی دی او که رسول لوی دی یو زړې بوډای ښځې ته راغلې وې ترورې زما او د ده جګړه ده دی وایي چې خدای لوی دی او زه وایم چې رسول لوی دی نو تم پوه که هغې ورته ویل ستاسو دواړو دې خدای بېخو بس زمونږ خو داسې ښځه معنه وه پخوا چې نه پکې خدای او نه رسول و خو یو شاه دوله و یو شاه منصور و اوس تاسو دې نوې زمانې پکې خدای هم را پیدا کړ او رسول هم را پیدا کړ پخوا به جایز او ناجایز د خدای او د رسول کار و اوس جایز او ناجایز د انسان لاس کې که انسان وایي چې دا جایز دی جایز دی که هغه وایي چې ناجایز دی ناجایز دی زما عزیزانو ملک د عصمت فروشۍ ډیپو دی بیا موجوده وخت کې دی یو ښځه دمه ولې پاتې شي ولې په زور یې ونیسی او یو سړي ته یې په نکاح کوي ټیک ده یو ته یې په نکاح کوي خبره خلاصه ته دې په دې اسلامي مملکت کې دمه ولې په بالاخانه کې دی ولې ناسته یې ګډېدو له دې ولې اسلام خو په دغې نه راځي چې د ټي وي ډمو ته داسې لوپټې ور په سر کړه چې هغې کې نور لچک پیدا کړي نن خو ستا د ملک تهذیب چې دی د ټي وي پرده ده د ملک تهذیب د هغې په پرده چې کوم لباس د ښځو ګوري هغه لباس زمونږ ښځو جوړ کړی کوم لباس د هلکانو ګوري هغه لباس زمونږ هلکانو جوړ زمون ملک تهذیب محمدی خوشتنه